चिकन कढ़ाई तीन है कि ना रुटे जबरदस्त पांदे को محسوس چھو دی و تو پوری و ماشاءاللہ بس تو مڑا کٹا مو کھڑا چھو اس کو او بس بے وز بندہ کہ چھو پیریڈ تے بازار مسترو دارو دامی دے او خیر دی وچ لڈیڈری مو تے لے تو تو دے پہلے زون دی جی تے وے مو دا کسا جی جی بس بس بھائی خاگندنکو بس مجھا دینی روٹے مو گھڑا چو مو چا اور چکن دے روان لیش با مخی نور مزال کو بس تشریو مجھ سراو سے روٹے مو گھڑا چو مو چا آگے نا بعد موسم کیلج مندی چینجز رولو نمو یا ہوئی چی روشا اوز بسو دو کھوارے دے کسو نماغ تخلی آغ دینا نا آغی عبیل دے ہو تو مخ کے در ردیر چو تقریبا نا دیر مدال میں بسے مخ کے ہو کو روان دیر سخت اخنی دا آو چلی گی یا خا یا خا خمو جا گارا ناس دیو وطن غرنا اوز لون دن رونو تشوا خبرا خبرا نڈو تشوا پوش اوز مکاملا او دا راته چورو ډیمو غواړ هر څه به پکې خې انجوي کو هر څه به کې انجوي شو او مخ کې لار بده ته شيو وی لو کا بده شيو انا چې دا غار هغه شار غار میر دی کنه میر دی خدا میر دی غار میر دی غار دی ور او نو دا سی سوب کی توپ دے ګورو وکارو پوری کارډینګ وو کلیر باندې چال دے وہی گرے دو جنگل ہوتا یہ روڈو نو دے وہ گرے موٹر وے اور تسم رکھو استا جوڑا تھا دولس دولس گھنٹے مزال ہوئے تھے موٹر وے اوپر نے اس بات رقم شوے دے لہر مغل تک چائنا تروانی سنگ چل جیسا چائنا مائنا لیکن چلی یوٹیوب چینل Thank you.
شو دمام وګه لژوندې تقریبا چې 20 من مزال موږ د پر نور شته ده بټل کروش شو دي مزال بوده ده او ته چې بټل کروش شو بټل مو پری شو بټل کروش شو اوس به درای چې تر پلین پلو وځو ها نو تقریبا موږ ته 20 من په مزال پوت دي چې نه دا وډو نه او دا د خیره سبلم سورنګ رالو انزام سورنګ شو اور پارکینګ سپیډ ټول بل سورنګ ما ټول غرونه سر وی بټل ټنل له ها بټل ټنل دا غدا بل چې کوم نه هارولو فرندشپ چې نه دا ریکوست ده ها بل سورنګ شروع شو انزام راو غو هغه انزام سورنګ شو چې تاسو په خدمت کې حاضر شو دا اوس موږ رالو بټاګرام ته بیل شو د غمر روډ پرې شو اوس بټاګرام ته چګوندې ور کوزی شو
چکم ده من دو تیم که بتگرام بازار تر رو رسیدو یا الله خیر داده بتگرام هات بازار شروع شو اوس چرټ د سار ته روان یو کورونه جوړ دي ګرام کې اسمان ته خېجونی اسمان ته وخه ته روان یو ما نورم په اوچتا عمر روان دی عمره چې زه په پارا د ما کون ته سیانونه کاوه د نړۍ لري دیکھو ګوره دیکھو عمر سور کې ده عمر روان دی په سور کې ډېر خوشاله دی چې ډېر زبردست شکار ملل شو شروع دے ولگی تو پک چکار مزہ اشتا دے یو چینل نو فکریا ہاں جی تو سوچو نہ کہ سوچو نہ دا کو جہرا بس تڑی کو دے مزہ لو ختمی جینا سے بے اٹھ نہ روان یو 62 دے لگا 5 11 گڑے کیو گرا تھوڑی سی نہ تھوڑی سی تو بکی وے تھوڑی تے 18 1 2 در 21 لگا 2000 عمر عمر 19 سال چھوٹا تھا 21 بس روان یو آغا وار مور دا بزار نسو عمر ایچ دخی وار دا بویسان دا سی نپری دما کل شاری لان دی دی اموی نلان دی میا گورو شاری دی پاتش بی دیر لری و روان ده عمر تا مزا بیر کردی دا شادمو برابر کی خواه کتون کو دو چکن ده و سم سٹیلا بٹا گرام کیو یا رسی دلی نیو خپل زیتا چکم زیتا مجھا روان یو بس تقریبا انشاءاللہ نجدو یو روان یو مخ کے سپار کو دم رب چیم نده پاتی یو مرگر رسنا میلو شو یا غیب اترو بانی روانی مخکیسو یا غیب کورتا دا غلوکا دا دا غده وکار دا میرا کشو غیب اپشو بانی روانی دا مرگر رسنا دا موٹ سیکلو لا دا بی مجنم مخکی روانوی مزال ختمی اینه ای سبیانا مجام شو زی مزام مزان موشو زی مخی سو توست شیو خاکتون که یا ستیل موشا چکون ده دا قدران یو مجام شو با موش بانه عمر عزیز آف در آور زیده که نه زبردست ها بلکل بلکل خسایی از آنجی دیپلا متو شیو دا گوڑ شوخین دا چه موز ترکی در آور سو او یا من دلتا هورا نیو رسی دلی
سوڑا مضبوط ہے سوڑا کو مضبوط ہے کو خبر ادا تھا کنا جو ہم کتو سے ہے کہ پہنچ نہیں مجھے پہنچ نہیں ہوں ہاں کیا پلے رہی ہوں سودا سے دے مخ کی سودے جا وکرو رسا خجا السلام علیکم کدن کو دو چکن دے رو رسیدو خپل منزل مقصود تا او تاسو کتل شه دینی مولانا صاحب سره ملو شو او رو رسیدو مولانا صاحب مولانا صاحب یار ډیر چګم دے لره او پوښ به بس کوم مسئلہ نہیں ہوتا ہے ہوتا ہے پہاڑ صحیح ہے ماں کمکا ہاں دو چګم دے چکر کے لیے سب کی وہ ہے تو ہم آپ کو ادھر آنے پہ ویلکم کہتے ہیں خوش آمدید بہت خوش ہو گئے دل سے خوش ہو گئے ہمارے غریب خانے میں آپ آئے ہم موبائل پہ سبیرہ پڑھتے رہا بولا دادا مجھے آخری منزل تر وہ رسید اس پا دا چو سبا تب گرو سبیرہ تا کو ماں مشام تا بو ورته چوس خو تیره دا سبا بو گاپ لگو سبا بو دور گاپ لگو نور سندره بو سبا گورو کتون کو دو چکون ده بس دهی سخ سوڑه دا نور سید او مولانا صاحب سرا میلو مولانا صاحب او رو تا دی کون کئی کان جی گاڑی کی موبیل پاتے دیا راوڑی چارج مان دے پورا شو چک گلاڑا دے خدا مالا سبا تو پرانا کی گاپ لگو سے ابھی تو اندھیرا ہے دو سنگ بند کم خا دو چکن دے کتن کو رو رسیدی اخبل منزلی مقصود تا اخبل اڈی تا دو چکن دے کسون نو سی دینی مولانا صاحب دی سرا ملو شو مولانا صاحب والد صاحب دے فلوری دے او دو تو سچتا تا خوری تا نو دلی اگر زگی زیادہ چٹول دل تو تو ہوئے کپا پورا کلی کی چاہ دو کور کلی میں خوبوش تلی ہوئی دو نیو چینل کی طرف رو نیو سسٹم دے اینا نا اور لگے دو شاہ جکن دے اینا نا گارم دے دسی گارم دے لے کا اور جیوی جیسا چیز ہم نے بنایا ہوا ہے اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہوتا اس جگہ پہ جو علاقہ ہے سسٹم ہے تو یہ کیسے ہوتا ہے کس کا طریقہ کار کیسے ہے یہ کس سسٹم سے بنا ہوتا ہے اس کے اندر کیا رکھا ہوا ہے یہ مولوی صاحب اپنے زبان سے آپ کو بتا دیں گے کہ آپ نے گھروں میں ٹھنڈ جب ماحول ہوتا ہے موسم ٹھنڈ ہوتا ہے تو اس میں آپ نے آپ کو گزارا کیسے آپ نے آپ کو گرم کیسے رکھنا چاہیے تو مولوی صاحب بتائے گا مولانا صاحب دو چکن دے دو کیسا ہوتا بیان کیجیے دو سے کیسا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے میں اپنے ساتھیوں کو ویلکم کہتا ہوں ضلع بڑگرام آنے پہ دوسری بات یہ ہے کہ آپ سب کو علم ہے کہ میں ضلع نوشہرہ کوٹلی کلاں ساری خانہ کی خلیل پٹی مسجد کا امام ہوں مسجد حنفی کا امام ہوں اور دوسری بات یہ ہے کہ میرے مقتدی حضرات ادھر آئے ہوئے ہیں اور ہم نے جو سسٹم کیا ہے ہمارے زبان میں اس کو سندلے کہتے ہیں سندلے اور سندلے میں ہم نے یہ کیا ہے کہ اندر گیس ہے اور اس کے اوپر ٹیبل ہے ٹھیک ہے اور ٹیبل کے اوپر ہم نے کمبل رکھا ہوا ہے ایک کمبل رکھا ہوا ہے اور یہ جلنے کا خطرہ نہیں ہے آپ لوگوں کو ہو سکتا ہے جلنے کا خطرہ ہو جلنے کا خطرہ یہ چلتا چلتا نہیں ہے اور یہ ہر وقت گرم دیتا ہے خرچہ اس کا بہت کم ہے اور میرے آپ حضرات سے بھی عرض ہے گزارش ہے کہ ادھر بھی خلیل پٹی میں بھی اسی طرح کام ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس کے اندر کیسا سسٹم ہے کچھ خرچہ بھی کم ہے سسٹم بھی اچھا ہے تھوڑا اس کے اندر آ جاؤ اور دیکھو وہ دیس ہے کہ جکم دے سوڑا ڈیر دے نو یہ سوڑا تے یوز شے لگا ولا جی سوڑا بالکل کنٹرول گئی جی تو نہ ہوسی دو جکم دے دو ٹول کو سوڑا جبورا تو دی تنا دے دی وجنا جی تو سوڑا کنٹرول کڑا دا وٹا او دے شیو تم ہننا سے پروچت کتنا تے پٹا خزانہ ہوتا او شیو دو گرا دیکھ لون دے گا لگا ولا دے میٹر لگی دے لے دے
او دا پوسټیبل دی بیا په کمبل لگا او دا دغه سیستم یې کړ دی او کارو دو څنګه چل دو سیستم نه مطمئن شوی سوړو چې بار کوم سخت سوړو دی اوري پرتی دی هغه نه لگا چې بار اوس نه څنګه کوم سوړو دی نو دو چې کوم دی لگا سوړو کنټرول کړ نو مولانا صاحب چې کوم دی تاسو دریگا وشیا چې دغه دریگا کار بو کې او ان شاء الله موږ وټرای کوو په خلیل پټی کې او تاسو چې کوم غدون کیه دغه سې سوړه کنټرول کوي دغه په طریقا ونه سوړه کنټرول کوي او او بس اجازه نه خلو بیا ان شاء الله نیکسټ ویډیو سره نوې کلیپس راځي او شورت شورت کلیپ ته جوړو ترې پوری اجازه راګی لا پمون دو جی گندے مولانا سے تر گئی اٹھے تک نو سر اٹھے خرو مولانا سے سنو سر اٹھے خرو مولانا صاحب سنگی چل رہے بالکل اصل اٹھے اخرو دو خیر دسلو مشن کی کم میں